السلام علیکم. زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی نو هغه هم د ورنیر کلیپر سره ریلیټډ دی او نن به مونږ وایو د ورنیر کلیپر زیرو ایرر. نو اول خو ایرر تاسو وپېژنئ کله چې زموږ سره یو شیز اکچوال کوم ویلي او کومه چې موږ میجر کړو هغې ته میجرډ ویلي وایو. د اکچوال ویلو او د میجرډ ویلو په منځ کې چې کوم ډفرنس وي دې ډفرنس ته مونږ وایو ایرر. ٹھیک شو. نو زیرو ایرر څه شی دی؟ زیرو ایرر زموږ سره انسټرومنټل ایرر دی. دا په انسټرومنټ کې موجود دي. په انسټرومنټ کې چې کوم ایرر وي هغې ته موږ انسټرومنټل ایرر وایو. نو ځکه موږ وایو دا زیرو ایرر زموږ سره انسټرومنټل ایرر دی. تاسو بس په دې باندې پوه شئ. خو لکه دا د انسټرومنټ خپله دننه غلطي دا د ایکسپریمنټل یا د ایکسپریمنټر کوم کس چې ایکسپریمنټ کوي د هغې هم په دې کې څه غلطي نه وي، نه پکې د انوایرمنټ څه غلطي چې مطلب په انوایرمنټ کې کنډیشن چینج شو، خو دا په انسټرومنټ کې خپله موجود دي. دې ته موږ سیسټمیټک ایرر هم وایو چې په سیسټم کې یا په اپریټس کې موجود دي. نو دا زیرو ایرر زموږ سره انسټرومنټل ایرر دی. صحیح ده. یا ورته موږ سیسټمیټک ایرر وایو. خو اوس دا څه شی نو تاسو ورنیر کلیپر پېژنئ. زموږ سره دا یو ورنیر کلیپر دی. زه یو وړوکی شان ډایګرام جوړوم او دا زموږ سره د ورنیر کلیپر مین سکیل دی. ٹھیک شو. او دا ورنیر کلیپر زموږ سره زه یو رف شان ډایګرام جوړوم. ډایګرام زما ډېر زیات ویک دی ښه، خو تاسو صرف ځان پوه کړئ. دا یې اپر جاز ده، دا یې بل جا ده اپر، او دا زموږ سره تاسو وګورئ یو ورنیر کلیپر مې جوړ کړو. خطرناک شان ورنیر مې جوړ کړو. دې خو ووایئ ښه. او دا ورنیر کلیپر چې موږ کله بند کړو اوس په اوپن کنډیشن کې دی. دا ورنیر کلیپر به موږ کله بند کړو نو خبره داسې کوو چې کله وایو when the jaws of vernier caliper are closed. اولنی کنډیشن خو پکې دا دی چې د ورنیر کلیپر چې دا دواړه کم جاز دي دا موږ بیخي باندې کړو، یو بل سره به بیخي داسې وجنګو. ټیک شو. چې کله موږ دا دواړه جاز د یو بل سره بیخي داسې وجنګو باندې کړو نو څه شی به کېږي؟ موږ به دلته چیک کړو. یو سره مین سکیل راځي، دا به مین سکیل زیرو او یو د دې ورنیر سکیل زیرو. ټیک شو که نه؟ دلته ډایګرام جوړوم په دې کې ښه میګنیفاید ډایګرام میګنیفاید صرف دغه زیروز جوړوم ښه میګنیفاید ډایګرام. دې خو وایي دا هم سره ون مین سکیل او دا د پاسه چې کوم زموږ سره دی دا دی ورنیر سکیل. دا د مین سکیل زیرو دی او دا زموږ سره د ورنیر سکیل زیرو دی. ټیک شو. دا میګنیفاید ډایګرام ته تاسو وګورئ. که د مین سکیل زیرو او د ورنیر سکیل زیرو یو بل سره کوانسایډنټ نه و، مطلب بیخي یو بل ته مخامخ نه و، داسې نه دی چې دا د مین سکیل زیرو دی او دا د ورنیر سکیل زیرو دی. که دواړه یو بل ته داسې مخامخ و نو په دې کې به څه زیرو ایرر نه وي. خو که یو بل ته مخامخ نه و هر ځای ته چې دا د مین سکیل زیرو دی دا د ورنیر سکیل زیرو دی. زه ورته لیکم مین سکیل ایم ایس او دې ته به لیکم ورنیر سکیل. که رایټ سایډ ته دي که ورنیر سکیل او که د دې مین سکیل نه لیفټ سایډ ته وي، په دواړه کنډیشن کې به مونږ وایو چې زموږ سره یو ایرر موجود دی او دې ایرر ته به مونږ وایو زیرو ایرر. چې کله زموږ سره د ورنیر کلیپر دواړه جاز کلوزي او مین سکیل او ورنیر سکیل یو بل ته کوانسایډنټ نه وي، لکه مطلب کې ته کوانسایډنټ وایي. ٹھیک ہے نا؟ یا چې دا مطلب یا دې سایډ ته یا دې سایډ ته ورنیر سکیل دې سایډ ته یا ورنیر سکیل دې مین سکیل د زیرو نه دې سایډ ته د زیرو نه ها ریفرنس پوینټ زم سره صحیح د مین سکیل زیرو. که د مین دا مین سکیل دی ریډ زم سره مین سکیل دی دا بلیک زم سره ورنیر سکیل دی. که د مین سکیل د زیرو نه د ورنیر سکیل زیرو رائټ سایډ ته هم زم سره زیرو ایرر شته، که لیفټ سایډ ته یو هم زم سره زیرو ایرر شته. دواړه سیم نه دي اوس یې وایو دې ته جدا نوم وایي دې ته جدا نوم وایي. خو که زموږ سره دواړه کوانسایډنټ وو نو زیرو ایرر انسټرومنټ به زموږ سره کریکټ وي. که زموږ سره د ورنیر سکیل زیرو د دې نه ستاسو دپاره وګورئ لیفټ سایډ ته وتې هم زیرو ایرر شته، که رایټ سایډ ته هم زیرو ایرر شته. نو به مونږ د زیرو ایرر څه ولیکو ډیفینیشن مونږ وایو when په کلوز کنډیشن کې ښه when the zeros of
main scale and Vernier scale are not coincident. یو بل ته بیخي د مقابل نو. There is an error which is known as zero error. که د مین سکیل زیرو او د ورنیر سکیل زیرو یو بل ته بیخي مخامخ نه نو یو ایرر به موجودي او دغه ایرر ته به موږ څه وایو؟ زیرو ایرر ورته وایو. نو دا د زیرو ایرر شو ډیفینیشن. دا تاسو د ځان سره نوٹ کړئ. اوس د زیرو ایرر موږ وایو ټایپس. ټیک شو؟ نو دا تاسو نوٹ کړئ. ښه موږ اوس وایو ټایپس اف زیرو ایرر. ټایپس یې ځکه وایو چې تاسو ته ما وویل چې دا مین سکیل دی او دا ورنیر سکیل دی دا بلیک. ټیک شو که نه؟ نو دا به یا د دې مین سکیل نه رائټ سایډ ته او یا به د دې مین سکیل نه لیفت سایډ ته. نو په دې بیس باندې د یو زیرو ایرر دوه ټایپس دي. اولني ته موږ وایو پازیټیو زیرو ایرر. پازیټیو زیرو ایرر. پازیټیو زیرو ایرر به دې ته وایي صرف میګنیفاید امیج به جوړوم. ښه په ریډ باندې به مین سکیل جوړوم او په بلیک باندې به ورنیر سکیل جوړوم. دا زموږ سره دی مین سکیل. او ورې دا کنډیشن په کې ښه ورنیر کلیپر جاز به انتهایی بیخي کلوز وي. ښه ورنیر کلیپر په کوم کنډیشن کې؟ په کلوز کنډیشن کې. او دا زموږ سره د ورنیر سکیل د مین سکیل زیرو دی. ټیک شو؟ او په دې د پاسه زموږ سره د ورنیر سکیل چې کوم دی دا د هغې زیرو دی. ورته وګورئ. ٹھیک شو؟ نو که تاسو په غور سره وګورئ نو د ورنیر سکیل زیرو د مین سکیل زیرو نه مین سکیل د مین سکیل زیرو نه رائټ سایډ ته دی. د مین سکیل د زیرو نه رائټ سایډ ته دی. الفاظ سونه تاسو خپله خبره ده. ښه که د ورنیر سکیل خبره کوئ نو د ورنیر سکیل زیرو د مین سکیل د زیرو نه رائټ سایډ ته دی. او که تاسو د مین سکیل خبره کوئ نو د مین سکیل زیرو د ورنیر سکیل زیرو نه لیفت سایډ ته دی. ٹھیک شو که نه؟ خو موږ د مین سکیل لا زیرو فکسډ واخلو خبره به موږ د ورنیر سکیل د زیرو وکړو. خو نور چې په الفاظو تاسو پوهېږئ که په پیپر کې راشي ایم سی کیوز کې راشي نو چې تاسو د مین سکیل او د ورنیر سکیل بیا په ریفرنس پوینټ باندې ګورئ. که مین سکیل دی فکس کو نو موږ به وایو ورنیر سکیل چې کوم سایډ ته دی؟ رائټ سایډ ته دی. زما رائټ سایډ ته ستاسو رائټ سایډ ته چې کله وي نو دې ته به موږ وایو پازیټیو زیرو ایرر. او دې ته پازیټیو زیرو ایرر ځکه وایو چې ګوره دا زموږ سره د ورنیر کلیپر مین سکیل او دا یې زموږ سره ورنیر سکیل شو. نو جاز بیخي کلوز دي. په کار به چې داسې وي دا الریډي دې خوا دی. نو کیلکولیشن چې کوي دا به زموږ سره کیلکولیشن څه کوي؟ الریډي به سیوا کوي. نو ځکه ورته موږ وایو چې دا زموږ سره پازیټیو زیرو ایرر دی. نو دا به موږ داسې لیکو when the zero of the Vernier scale is to the right of main scale zero. It is called positive zero error. او دا پازیټیو زیرو ایرر چې کوم دی کنه دا به په لاست کې مونږه د فائنل ریزلټ نه بیا څه کوو؟ سبټریکټ کوو به یې ماینس کوو به یې. نو مونږ وایو ګوره دا خو الریډي زموږ سره میکزیمم دغه وشو که نه میکزیمم میجرمنټ وشو سیوا میجرمنټ وشو. ورنیر کلیپر کې خپله غلطي وه الریډي سیوا میجرمنټ وکړو. نو دا به مونږ د فائنل ریزلټ نه بیا څه کوو؟ ماینس کوو به یې. مونږ وایو چې څومره یې ښه څو ډیویژن زموږ سره رائټ سایډ ته 0.1 ملي میټر یې که 1 ملي میټر یې که هر څومره یې دا به مونږ بیا د فائنل ریزلټ نه څه کوو؟ ماینس کوي. نو مونږ وایو this error is subtracted
from the final result. د فاینل ریزلټ نه به مونږ دا ویلو څه کوو ماینس کوو به تي د فاینل ریزلټ نه به دا مونږ ماینس کوو. دویم نمبر چې زموږ سره کم دی نو هغې ته مونږ وایو نیګیټیو زیرو ایرر. دویم نمبر چې زموږ سره کم دی نو هغه دی نیګیټیو زیرو ایرر. نیگیټیو زیرو ایرر د پاره د اوس امیج جوړوم په سور باندې بیا مین سکیل او په بلیک باندې ورنیر سکیل. دا زموږ سره دی مین سکیل ٹھیک ده میګنیفاید امیج دی او د مین سکیل چې کوم زیرو دی نو هغه زموږ سره دی دا ٹھیک شو او دا زموږ سره شو ورنیر سکیل او ورنیر کیلیپر په کوم کنډیشن کې دی په کلوز کنډیشن کې دی او د دې چې کوم دا دی خو وګورئ د دې زیرو زم سره دی دا که تاسو وګورئ نو د مین سکیل د زیرو نه د ورنیر سکیل زیرو لیفت سایډ ته دی د مین سکیل د زیرو نه د ورنیر سکیل زیرو لیفت سایډ ته دی یا موږ داسې وایو د مین سکیل زیرو د ورنیر سکیل زیرو نه رائټ سایډ ته دی. مین سکیل زیرو رائټ ته دی ورنیر سکیل زیرو کوم سایډ ته دی لیفت سایډ ته دی ټیک شو. خو موږ به اوس داسې تاسو ته ما ویلو زما په لیکچر کې مین سکیل زیرو چې کوم دی دا به موږ ریفرنس پوینټ اخلو نو دا به زه فکس اخلم زه به خبره د ورنیر کوم په دې ځای کې ما ویل چې ورنیر سکیل از ټو د رائټ اف د مین سکیل د مین سکیل نه رائټ سایډ ته دی نو دا ځل زه وایم چې ورنیر سکیل د مین سکیل د زیرو نه لیفت سایډ ته دی ٹھیک شو کنه. نو په دې سچویشن کې به زموږ سره ورنیر کیلیپر کم ریډینګ اخلي الریډي دی خو راغلی دی څومره ډیویژن چې دی خو راغلی دی دومره به د دې ریډینګ الریډي صحیح کم وي نو موږ وایو دی ایرر ته موږ وایو نیګیټیو زیرو ایرر ځکه چې دا به دلته کیلکولیشن زموږ سره څه کوي کم به کوي نو زه داسې لیکم when the zero of the Vernier scale is to the left of when the zero of the Vernier scale is to the left of main scale zero. When the zero of the Vernier scale is to the right of the main scale zero, it is called positive zero error. When the zero of the Vernier scale is to the left of the main scale zero, it is called negative zero error. دې ته به څه وایي negative zero error به ورته وایي. او تاسو ته ما وویلو چې په دې کنډیشن کې به ورنیر کیلیپر زموږ سره کم څومره میجرمنټ کوي الریډي به کم میجرمنټ کوي په 100 ډیویژن باندې چې دا زیرو د ورنیر سکیل دی خو راغلی دی دومره به زموږ سره دا کم میجرمنټ کوي نو په فاینل ریزلټ سره به موږ دا زیرو ایرر بیا څه کوو ایډ کوو به پازیټیو زیرو ایرر به د فاینل ریزلټ نه سپریټ کوو ماینس کوو به تي او نیګیټیو زیرو ایرر به د فاینل ریزلټ سره څه کوو جمع کوو به نو زه به ولیکم چې this error negative error چې څومره یې ښه او نوټ کو this negative error is added to the final result. ٹھیک شو I hope چې تاسو به په پازیټیو زیرو ایرر باندې او په نیگیټیو زیرو ایرر باندې کانسپټ کلیر وي خو بیا هم کله چا څه کوېسچن وي نو تاسو زموږ په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.